سلامونه پلندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون د خبرونې ته مهرکلای کوو. له هر څه وړاندې د خبرونو سرټکی. افغانستان او پاکستان کې د پرونی زلزلې له امله د وژل شویو شمیر له 300 وختی. چارواکي پکې لرې پرتو سیمو ته رسېدو کې له ستونزو سره لاس او ګریوان دي. د امریکا یو جنګي بیړۍ د جنوبي چین اوبو کې به جنګ د خپل ملي واکمنۍ پر وړاندې ګواښ ګڼي. او د سیلانیانو او لندنیانو دواړو لپاره یو آشنا غږ، خو د بیګ بینګ دنګوډونګ ښایي نور چوپ شي. خپرونه کې به وګورو چې ولې. جوړ په خیر. پیل نن هم افغانستان او سیمې کې د پرونۍ زلزلې له مرګ ژوبلې کوو. افغان چارواکي وایي د مړو شویو کسانو شمیر تر دې مهاله له 100 وختی، خو پاکستان کې بیا د مړیو شمیر لږ تر لږه 320 ښوول شوی دی. د دې ځواکمنې زلزلې له امله دواړو هیوادونو کې سلګونه نور ټپیان شوي هم دي. افغان ولسمشر اشرف غني زلزله ځپلو سیمو کې خلک هڅولي چې له ژغورونکو سره همکاري وکړي. پاکستان کې هم تر ټولو زیاته خیبر پښتونخوا خپل ځپل شوی او پوځي چارواکي د مرستو همغږۍ لپاره پېښور ته ورسېدلې دي. په کابل کې سید عبدالله نظامی افغانستان کې د زلزلې او وختي زیان او مرستو په اړه دا رپورټ راستولی دی. د زلزلې زیان د هغو شیبو د ټکانونو په څیر نه و چې ژر پرې خلک خبر شول. یوه ورځ وروسته افغانستان وایي لاتیا او ډیر کسان مړه او شاوخوا 300 ټپیان دي. د دې هیواد ختیځ، کونړ او ننګرهار او په شمال کې تخار او بدخشان تر نورو ډیرې ځپل شوي سیمې یادیږي. یوازې ختیځ کونړ کې 240 کسان د دیوګل درې په غرنۍ سیمو کې وژل شوي چې ورتګ اسانه نه دی، خو حکومت له خلکو غواړي په معلوماتو کې د ورسره مرسته وکړي. غوښتنه مې له ټول وطنوالونه دا ده، مخصوصا هغه وطنوالونه چې کلي کې، ولسوالۍ کې یا هر بل ځای کې چې د حادثې محل ده حضور لري، لومړی نورو وطنوالو سره مرسته وکړي، دوم دقیق معلومات ولایت ته او یا د حوادثو مستقل ریاست ته ورسوي چې د معلوماتو په موجودیت کې موږ وکړی سو اساسي فیصلې وکړو او زر تر زره مرستې ته انسجام وکړو او پوه سو چې کوم ځای کې څه رقم مرسته پکار ده. سپینې ماڼۍ هم ویلي په افغانستان او سیمه کې هر چیرې چې له زلزله ځپلو سره د مرستې اړتیا وه دوی چمتو دي. غواړم له ټولو هغو کورنیو سره خواخوږی وښیم چې په افغانستان او پاکستان کې زلزلې زیانمن کړي او غړي یې وژل شوي. د امریکې حکومت د دغو هیوادونو سره په اړیکه کې دی او چې کله د مرستې غوښتنه وسي موږ تیار یو. د زلزله ځپلو سره د مرستې لپاره له تیرې ورځې راهیسې افغان حکومت بیړنۍ ناستې لري چې مرستندویان ولټوي او اړینې سیمې معلومې کړي. په تیر کې له ناورین ځپلو سره د حکومت په مرستو یوه نیوه کدا وه چې مرستې اړینو خلکو ته نه رسېدي. چارواکي وایي د اړینو خلکو معلومول هم وخت غواړي. د دې لپاره دا اوس د مرستې او اړتیا په اړوند حکومت هم د شفافیت او روڼوالي لپاره هڅه کوي. سید عبدالله نظامی، بی بی سی، کابل. په افغانستان کې د زلزلې ځپلو سره له مرستو ځو ختیځ لور چین وایي د امریکا یو جنګي بیړۍ چې د جنوبي چین سمندر کې د بیجنګ له لوري یو جوړ شوي ټاپو سره څیرمه چلېده څارلې او خبرداری ورکړی دی. د چین د بهرنیو چارو وزارت د فعالیت ناقانونه او د خپلې ملي واکمنۍ په وړاندې یو ګواښ ګڼلی دی. د امریکا سمندري ځواک د جنګي بیړۍ د دغه ټاپو څیرمه چې چین یې خپله مځکه بولي په 40 کیلومترۍ واټن کې چلېده. د امریکا سمندري ځواک ویجاړونکې بیړۍ د لومړي ځل لپاره د چین په سویلي سمندرګي کې جوړ شویو ټاپوګانو ته نږدې تللی. دا جنګي بیړۍ د څو ساعتونو لپاره په لنجمنو اوبو کې وګرځېده، هغه سیمه چې واشنګټن یې نړیوال قلمرو بولي، خو چین یې نه مني. دا هیواد د دې سمندرګي ډېره سیمه خپله ګڼي او په دې خبره ټینګار کوي. د بی بی سی په دې ځانګړې ویډیو کې د چین کاریګر لیدل کېږي چې تر اوبو لاندې ډبرو پر سر ټاپو جوړوي. په دې ډول ټاپوګانو کې ودانۍ، د الوتکې څخه سلیکه او د رڼا څلی هم جوړ شوي. د امریکا سمندري ځواک بیړۍ د چین له نوو ټاپوګانو تر څنګ تیریږي.
دا د دې ډول خوځیدنې پایل دی. د امریکا دفاع وزارت ویان د دې ماموریت مشخصات روښانه نه کړل. یوازې دومره یې وویل چې امریکا د چین په سویلي سمندرګي کې خپل عادي عملیات ترسره کوي. امریکا د نړیوال قانون له مخې د آسیا آرام سمندر په سیمه کې شتون لري. د چین سویلي سمندرګي هم په دې ورځنیو عملیاتو کې شامل دی. د دې ماموریت له پیله مخکې د چین د بهرنیو چارو وزیر وانګ یی امریکا وګواښوله چې په دې اړه فکر وکړي او مخکې له دې چې لاس په کار شي په پټو سترګو عمل ونه کړي او له هیڅه ستونزه جوړه نه کړي. د امریکا د دې سمندریزې جنګي بیړۍ خوځیدنه ډېر هیوادونه څاري. دا سیاسي او اقتصادي موضوع ده. اټکل کیږي چې په کال کې د نړیوالې سوداګرۍ 15 تریلیون ډالرو په بیه توکي د چین سویلي سمندر په دې بوختلار ځي راځي. او د نړۍ په ځینو نورو مهمو خبرونو کې، د امریکا د جاسوسۍ ملي امنیت ایجنسۍ مرستیال مشر د دولتونو په ملاتړ د انټرنیټي بریدونو زیاتېدونکي خطر په اړه ګوتڅنډنه کړې ده. ریچارډ لیجټ بی بی سی سره خبرو کې ویلي چې ایجنسۍ لا نورو ویجاړونکو بریدونو ته د بدلون نښې لیدلې دي چې ځینې هیوادونه پکې په زیاتېدونکي ډول تیری کوونکی دریځ غوره کوي. د ویل حکومتونه باید داسې سرې کرښې وپیژني چې باید ترې تیر نه شي. د ترکیه رسنۍ وایي د دغه هیواد مرکزی ښار قونیه کې د سهار چاپو پر مهال د اسلامي دولت په نامه ډلې شاوخوا 13 تنه شکمن اورپکې نیول شوي دي. دغه عملیات یوه ورځ وروسته له هغه کې چې په جنوب ختیځ ښار دیاربکر کې د اسلامي دولت نومې ډلې او پولیسو ترمنځ مرګونې وسواله نښته وشوه. د امریکا جنوبی کارولاین ایالت کې پولیس د یوې ویډیو له راوتو وروسته پر پلاتنه بوختی چې خی یو افسر په کې ټولګي کې د نن یو خزینه زده کوونکې غورځوي. د وروسته له هغه خوانځي ته وروبلل شو چې د انجلۍ له ټولګي له وتلو ډډه کوله. د بدني ازادۍ ډلو ویلي د دغه افسر د چلند سپیناوی نشي کېدای. بیا هم د امریکا یو څرنه وای نړیواله تودوخه خی د نړی ځینو برخو کې د تودوخه دومره لوړوالی لامل شې خلک به پکې بهر کې د پاتې کېدو توان نشي لرلای. د لوړې تودوخه او لوندوالی ګډوله به د انسان بدن ته ناشونه د ناشونه کړی چې په خولې کېدو سره سوړ شي. دغه څرنه د خلیج سیمه په ګوته کړی چې لکه اقلیمی بدلون ته پام ونه شي خی له ځینو تر ټولو ناوړه اغیزو سره مخامخ شي. یو بل ستونزه چې د چاپیریال بدلون له ستونزو سره تړاو لري په عراق کې د څښاک وړ خوندي اوبو خبره ده. دا هم تر یوې اندازې ځکه چې له کورونو او فابریکو اضافه ناپاک توکي د دغه هیواد سیندونو او ویالو کې غورځول کیږي. د دغه هیواد حکومت وایي همدا کار د کولرا ناروغۍ خپرېدو تر شا دی چې له تېرې میاشت راهیسې پکې د څه د پاسه 1300 پیښو پخلی شوی دی. د بغداد په یو کندواله کې د حسین کور پاکی وبنه لري. د هر ورځ یو لری سیند یا بل کلی ته وبو پسیزي. د د پسیمه کې یو اداره هر شل ورځو کې تش د څښاک پاکی وبو ورسوي. انتظار هم ورته ساتونه غواړي. د بوتل اوبه ډیر ګران دي. د ورځې تر $2 لګي کېږي نو وسی نه رسي. نو حسین او ورته میلیونونه نور مجبور دي هغه وبو وڅښي چې کولرا پیدا کوي. نږدې و د حسین لورې وژلې وه. موږ بله لار نه لرو نو مجبوره یو دا اوبه وکاروو. زما لور یو غلب ترې وکړ او کولرا شوه. څه وکړو؟ ځینې خلکو خو حتی ځان ته څاګانې کنلې دي. هر څه دا خلک په لاس کوي خو بیا هم اوبه نه دي پاکې. څښاک لپاره نه دي ځکه څا ژوره نه ده. د دې اغیز په روغتونونو کې ښکاره دی. په دولتي روغتونونو کې ډاکتران وایي د کولرا ناروغانو ډېر شمېر حیران کړي دي. په دې وروستیو 2 اونیو کې سلګونه کسان ورغلي. په دې اړه اوس د عامه پوهاوي یو کمپاین روان دی چې د کولرا خپرېدو مخه ونیسي. دا ناروغي د میلیونونو عراقیانو کړاوونه لا ډېرې وي. ککړې اوبه هغه بل دښمن دی چې باید دوی ورسره وجنګېږي. د لوبو سپورت خبرونه بیا په کرکټ پیلو. افغان کرکټ لوبډله لا زیمبابوې کې ده او د یو ورځنیو لوبو لړۍ له ګټلو وروسته پرون له کوربه لوبډلې سره د شلوریزو سیالۍ لومړۍ لوبه هم په شپږو ویکټو وګټله. زیمبابوې د لوبې پیل وکړ او په شلو ورونو کې د 5 لوبغاړو په سوځېدو ټولټال 153 منډې وکړی شوای. د افغانستان له لوري دولت زدران د خپلو 3 سیالانو په سوځولو چې دوی پکې په 2 پرلپسې توپونو ښه وځلید. افغانستان د 104 روبری هدف ته پر اورستی اور کې د څلورو لوبغاړو په سوځیدو ورسید. د دې شلوریزې لړۍ دویمه اورسې لوبه سبا کې
بیا هم کرکټ د دې لوبو غټو ستوریو سچن تندولکر او شین وارن غوښتنه کړې چې شلوریزې لوبې د اولمپیک سیالیو کې ور شامل شي. له 1900 کال راهیسې د اولمپیک سیالیو له پایله بیا تر اوسه پکې د کرکټ سیالۍ نه دي شوې، خو د دغو لوبو تنظیمونکي اداره راتلونکې میاشت له اولمپیک نړیوالې کمیټې سره غونډه کوي چې د دغو لوبو ور شاملولو پر شونتیا بحث او خبرې وکړي. که د کرکټ نړیواله شورا ورسره سلا شي، پر دوی به ورسره فشار هم زیات شي چې د کرکټ سیالیو پراخېدو پر وړاندې له خپل مخالفته لاس واخلي. د فوټبال تنظیمونکې ادارې مشرتابه لپاره نومان شیخ سلمان پر هغه څه ځوابي گزار کړی چې د ناویلي دروغ بللی دي. پر د تور لګېدلی ګنې هغه مهال چې د بحرین فوټبال ټولنې مشر و، د ادعاو له مخې د فوټبال او نورو لوبغاړو په نیولو او ربلولو کې لاس درلود. د بی بی سی سره په خبرو کې ویلي هغه څه نه شي ردولی چې کړي نه دي. فکر کېږي اته نوماندان به سره سیالۍ کوي، خو فیفا یې لا تر اوسه د مشرتابه لپاره د نوماندانو کوم رسمي نوملاړ نه دی خپور کړی. په حمله فوټبال سره تمیګو د چلسی روزونکو جوزي مورینو د انګلستان فوټبال ټولنې لوري په ناوړه چلان تورن شوی. ورسره هغه چې لوبډلې د شنبې په ورځ د وست هام پر وړاندې ماته وخوړه. مورینو د لوبې نیمه دمه پر مهال غوښتل له لوبساري سره خبرې وکړي، خو له خپل ځایه وشړل شو. دواړه کلبونه د خپل مینوالو په کابو کولو کې د پاتراتلو لامل ګرام بلل شوې دي. دوی باید د دغو تورونو پر وړاندې د پنځشنبې تر ورځې ځواب ورکړي. او په پای کې خبرداري ورکړل شوې چې که د 28 میلیون پاوند په لګښت رغونه ونه شي، د لندن مشهور بیگ بن زنګ خای چوب شي. دغه لوی ساعت سیستم او هم د الیزابت په نامه څلای بیا رغول ته اړتیا لري، او که داسې ونه شي نو د سیاستوالو په وینا جدي زیان وروښته شي. که ورسته بشپړې کتنې اوس له هغه راهیسې یو دېرش کاله پوره کیږي. د بیگ بن غږ خای ډیر ژر غلی شي. د بریتانیا د مشهور ساعت شیبې لنډیږي. د یوه پارلماني رپورټ له مخې د دې ساعت ستنې ډیرې زړې او له کاره په لوېدو دي. خپله د څلي په چت کې هم درزونه شته. د ساعت فعال ساتل یو لوی امر دی. پر دغه څلي چې د الیزابت څلی بولي یو دېرش کاله وړاندې د بیا رغونې کار وشو، خو ستونزې ښایي د دې سبب شي چې ساعت سم وخت ونه ښودلی شي. د ساعت پر بیا رغولو بعد 28 میلیونه ډالر ولګیږي او کار به میاشتې وخت واخلي. دا به په تیرو 156 کلونو کې د بیگ بن تر ټولو اوږده چوپتیا وي. دلته تاریخ دی. مجبوره یاست چې هر څه بیرته جوړ کړئ، او که دومره لګښت پرې راځي نو باید وی لګوئ. It's a huge attraction of London and we even purchased دا د لندن مشهور ځای دی. موږ هاته د بیگ بن وړې مجسمه اخیستې. ټول خبر دی ساعت ده. 13 اگست بیگ بن پاک شو، خو تر دې هم باید ډیر کار وشي، ځکه یوازې بیگ بن نه دی چې ډیر لګښت پرې راځي. د ویست منسټر معنی بیا رغول به ټول ټال 11 میلیارد ډالر وغواړي. خودم ګړی دواړه جرګې پر دې رپورټ غور کوي، خو پر هیڅ څه لاسلام نه ده شوی. د پارلمان غړو ته خبرداري ورکړل شوی چې دغه ځای باید ژر تر ژره ورغول شي. او له بینګ بن او د رغولو په اړه اندېښنونه په پای کې د خبرونو پای کې سنگاپور ته ورځو او د انځورونه ګورو چې 240 کسانو پکې بشري ځال جوړ کړی و. دا فعالیت هم د سین درې ورځنی فیسټیوال پیل کې کېده چې تر سره کوونکو یې سپینې جامې اغوستې، په رسیو سره نښتي وو او د سنگاپور د سین پر سر 1.5 متره لوړ وو. نندارې ته هم زرګونه خلک ورغلی وو چې وګوري د څنګه فعالیت تر سره کوي. د خبری خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي، خو زموږ دا نور خبرونه زموږ په روپانه هم کتلی شي. بی بی سی پښتو ټکای کام د افغانستان او د نړۍ د حالاتو په اړه پکې تازه خبرونه او دغه راز د افغانستان د زلزلې په اړه هم ورستی خبرونه لیدلی او لوستلی شي. خبرونه هم دومره تر بلې مو علامات.